می زویا سیویا مچ خیر توری یا هم دغه سی بدرنګ د کاندونو کې ګټونو والا یې ملان پر شانت تر نکی دای په دغه دومره څوکی چې وای بچی ډیر مې چې تاسو مکه وای لګ گزاره بسره ز کومه ک ډیر راس کای خلاص مې شای او کال به نور زورو کی چې زله سولی سولی شنو هغه کې وت شای کارو پور دستا کو تور دزړه تا کور دې نشتا دینخه نور خلک مستحق نشته د موبایل نمبر به تاسو کریمه نه ښکاري راځي مرسته وسره کوي چې دې ژوندۍ لګ نور هم اسانه شي تور دزړه تا کور دې نشتا یتیم افلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم افلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند موجود ہیں پملاگور کی دنن نے سروز مخ من پدی پور کی ویڈیو کڑی وا پدی پور کی پنز یتیمان و شمان او دغی چکم اغه درد خطا سو کتلو بیا دغی نمبر چکم دغی سره موبایل نو زمون دی لاکی سوشل ور کرو اغه چکم دغی نمبر من ور کړو اغه سره چکم د الهدا فاونډیشن والا چکم دی رابطہ وکړل او دی د پاج چکم دی 50 روپے میش ماهانہ مقرر کړل نو الحمدللہ ډیر فخر خبره چې موږ مطلب یو ځکی یو غریب आवाज چت کړو غي سره مرسته شول به زمنګ ورور په قطر کې هغه چې کوم دې نوم زنه خپل ځکه چې خپل دې منه خپل کې چې زمونږ منه خپل هغه موږ په اړه موږ چې کوم دې څه پیسې را لګي دا کوم دا وړي ان شاء الله دې سبا خبرې کو او ان شاء الله دا دې بچ کوم دې ته بډیره دعا کوي اور جان السلام علیکم سلام علیکم ابھی سمنگ روڈ پہ قطر کے شمان دپار دیا ویڈیو کے تلے وغیرہ پشے ہو دی دپار چکم دے سر بھی سیرا لی گلی دیا گی تو دعا ہو کیسے خلائی مر شو تو ہے خلائی پاکم دے دوالو جانو خوشحال ہے در کا خلائی زہیر مکہ بچیم خوار مشا ډیر خوار بچی را ته پاتې شوی دی او نم وستا یو ډیر گزاره را سو وطن خلکو مکړه کلیم را سو وکړه د سرکاري طرف هم خو خام اخر ټیم کې خود سنې ماشومان دي چې ته غواړي سپینه کانو 50 روپۍ باندې مور وږي پلاسیم وږي وای چې بس چې دومره څه ته ملاویږي نو مستې سیز م غواړي سپینه کا ډیر ولا جامع لګي ډیر ولا بیمار دی پیسې لګي ډیر ولا غله لګي او بل ذرا کم نشته بس دغه علام دی او بس که چا لږ ما داتو کنه خلای پاک ته اوسره هغه دنیا خوشاله یم کې د دیم او بچی خوار مشه دا ډیر سختی خبرې دی موږ ته ځان ډیر بد ښکاری په دې خبره باندې خو بس نشته وسم دی وی خبرې نشته او بس پلار دغه سو پات شوی او نور درک می په کور کې نه لګي قدرمندو قدرمند تاسو ته به خبرې واردلې تاسو په دې خبرو باندې پوښیوي ډیر د افغان خبره د مطلب دې مجبورې نه په کیمرا باندې راغلي سره مستې نه راغلي دې چې کوم نه پنځه ماشومان تاسو کې دا یو کور کې دي یتیمانان دی او د غټي وټي سوکشتنه ی ولې سه په هغه رسیدلی او د ماشومان هم ډېر خپو او سو خوشاله د خیر سره کنه سو په دوا کوي کنه دوا به کوي کنه ته نو وایي کنه دا پیسې به ځان سره کوي او ان شاء الله موږ چې کوم دې نورمال ګرځم زمنګ را بيتي شوې دي او چې څه کېږي ان شاء الله موږ بدل کې راځو ټیم په ټیم باندې او تاسو سره به د امداد من کوڅه زمنګ نو وسنه کېږي سیر سره دوا کوي الله پاک دې تاسو سره خېګړي وکي چې تاسو د عجز او ملنګان سره خيار وکي او لاس سره وکي خلای پاک دې تاسو له دا دې هر دا قدمونه هم د ایمان په خاصه دا خلای پاک هر یو خبره په خو کې وتاله دغه کس نامیم لګای کې دا امر علي ډیره په خاره کې دی تاسو امر علي پاسو خا دغه اول کې کیسر دا امر علي په منډه کې دی او ډیر علي حکومت طرف هم دا سرکاري شاینه چې څوک راوړي خامخا کې ډیر شپې په وځي او تا په تیر شي دوا په تیر شي سمینه کا چا کېړې نه چا چا پړې نه چا وستا نه جا ما ورخت ډیر رااله په کډه تلو باړې لاړو دی وطن نه موږ چې ځه بچي نه خې نه نه هلته ولا خلکو دغه سپار سبا دومره پاند بیا جام ور اور ډیر به مته ور شړل بیا هم داګه نه پستا جام مل ور کړل روټه بیا په هر جمعه باندې بیا چې په دې تیمانو باندې خیراتونه کیږي په بل چا دومره نه کیږي سمینه کا بیا چې مونږ په پیترې دا خبرې اورې دلې چې خپل بچي نه ودی لمخې مونږه خه خسیز رسو زمي بیا رختونه ولا راوړل د وړي را ل بیا راوړل خو بس مونږه کیسه وګړه سرګونه جار شمه او دا غمی ورور دا ډیر خبر او غمی راس واخسته خپل شو واخونی خپلې از ما ولا په پاس او لمه زویا سیویا مچ خیر توري یا هم دا سی بدرنګ د کاندونو کې ګټونو والا یې او ملان پر شانت تر نکی دی په دا دومره څوکی چې وای بچی ډیر مې چې تاسو مکه وای او لګ گزاره بسره ز کومه ک ډیر راس کای خلاص مې شای او کال به نور زورو کی چې زله سولی سولی شنو هغه کې وت شای کارو ارمنو نه به خبره تاسو اور دلی ډیر وښو اجونه عمرې بند دي
دا خلکو زمونږ درخواست دی تاسو کومره کول غواړي تاسو اچ کول غواړي تاسو دغه پیسې راوړئ چې خلکو لیور کړي دې سره مرسته وکړي دې سره امداد وکړي د دې چې کوم دی دې له د کور راشن واخلئ دې له پیزار واخلئ دې له کپڑے واخلئ دام داج دومرې نه کم نه دي مهربانو کې تاسو دې سره رابطه وکړئ د دې نمبر به دوباره موږ درکو په سکرین باندې تخکاری چې تاسو هم اوس کې دې سره رابطه وکړئ او دا مرسته اوسو کې له طلبه تاسو ډېر زیات اجر درکړي کوڅو کوم دا سی وی چې هغه چې زکات پر کوم او زما زکات په خزه کې لګینو دینه نور خلک مستحق نشته دي د موبایل نمبر به تاسو سکرین باندې تخکاری لازمي اوسه رابطه وکړئ مرسته وسره وکړئ چې دې ژوندۍ لګ نور هم اسانه شي دغه لکه پی سي زمونږ غرور مونږ را لګلې وي او دغه سره خو کې غمو سره همیشه دريږي او هغه دمو چې زمونږ چاته مخ ان شاء الله زب بیا هم دې سره دريګم بیا به مو دريګم او دې سره چې کوم لازمي مرسته وکي او چې دې ژوندۍ لګ اسانه شي ډیره مې رمای تر بل خبرونه پر زمونږ ټول ټیم په خپل دوغان کې ساتي د لوی الله پامن